د همدې مسلې په دوام په پروګرام کې د دوه قدرمنو میلمنو سره خبرې کوم. له نیو جرسي څخه د پوهنتون استاد میرمن شهلا فرید او له لندن څخه لیکوال او څېړونکی شهسوار سنگروال صاحب. تاسو دوه قدرمنو میلمنو ته په پروګرام کې خلاغلاست وایم. میرمن فرید رازی پیل بل تاسو وکړو چې د دې شورا رامنځته کېدلو ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ دا شورا به د افغانستان د ژبو په وده کې اغیز ولري؟ با سلام بخیر مهمان میکنم شما. ببینین، من فکر میکنم در حوزه زبان از اشخاص متخصصه که سالها در این راستا کار کردن باید استفاده صورت بگیره. اگر این شورا ایجاد شده که در او متخصصین زبان حضور دارن، چی زبان پشتو هست، چی فارسی دری هست، چی ازبکی و سایر زبانهایی که مردم افغانستان به او تکلم میکنن، باید یک زبان شناخته شده و وجود داره در افغانستان. اگر میخواین یک کار غنامند سر از این انجام بدن، در شورایی که تشکیل شده، این شورا باید متخصصین زبان حتمی حضور داشته باشه. یک طرف مثلا، اگر شورای که اینا تشکیل دادن اهداف خود بر مردم واضح نسازن، باز هم این شورا شاید از امون روند طبیعی یا از امون روند مؤثر و پویایی که هر زبان نسبت به خصوصیات خود برخوردار می باشه و یک توانمندی خاص تعبیر بر زبان می ده. شاید این شورا اگر از متخصصین از ترکیب از متخصصین نباشه، شاید دوباره جلو و پیشرفت زبانها در افغانستان گرفته شود یا به نوع امو سیاست های حکومتی و در قبال زبانها وجود داشته باشه که ما قبلا هم در تاریخ زبانشناسی افغانستان زبان‌های متداول افغانستان خصوصا دری پشتو متاثر از سیاست‌های ناسنجیده سیاستمدارای افغانستان شده بود. من فکر می‌کنم اگر اینا یک گام مؤثر بردارن، اول باید هدف خود را بگوین، چون تا حد زیاد بالای زبان‌ها در افغانستان کار شده، قابل قبول کار قابل قبول نه، ولی تا حد کار صورت گرفته که زبان‌ها را تانستن نسبت به سال‌های نسبت به 80 سال قبل افغانستان سرش کار متخصص‌تر انجام شده باشه. دو مرجع بزرگی که در این رابطه کار میکردن، یکی اکادمی علوم افغانستان بود که واژه شناسی میکردن و واژه های جدیدی که به صورت وام در زبان دری و پشتو وارد میشد سر از او کار تخصصی انجام میدادن. همچنین دیپارتمنت زبانهای دانشکده ادبیات دانشگاه کابل هم کار تخصصی بالای زبانها انجام میدادن. من فکر میکنم که اگر این متخصصین در شورای از اینا وجود داشته باشه و اهداف شورا از قبل با مردم در میان گذاشته شود، چون مردم و خصوصا متخصصین به زبانی که تکلم میکنن حق دارن که تغییراتی که در زبان وارد میشه یا خدماتی که در زبان صورت میگیره اونا هم مستفید شود. من نکام بیرمن فرید. جناب سنگروال صاحب، استاسو نظر صدایده تیر و دو کلونو پا اگدو که لکلچ طالبان وقت رسیدلی دی، طالبانو گن پختون نمونه او ملی اصلاحات لره کړل او پر ځای عربي نمونه وټاکل، لکه د میوان، سپینغر او شمشاد په څیر قول اردوګان نمونه. دغه راز، آیا طالبان د افغانستان تاریخي، قومي او ژبني تنوع ته درناوی لري چې دا شورا یې رامنځته کړی ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او د پروګرام میلمنې ته او د تاسو تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه احترامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په پروژه کې خو د ژبې د ودې او پرمختګ لپاره د دغه شورا جوړول یو ګټور کار دی، ښه کار دی. خو زه فکر کوم چې د ژبې د ودې پرمختګ لپاره خپل قوانین، خپل اصول شتون لري او دا موږ هغه وخت عملي کولای شو چې په دغه کمیسیون کې یا په دغه شورا کې مسلکي او اکاډمي خلک شتوالی ولري، یعنی هغه خلک چې هغه ژبپوهان وي او د ژبپوهنې په ټولو اصولو او قوانینو باندې بلد وي. موږ په ژبپوهنه کې درې مهمې څانګې لرو چې وته مقایسه ژبپوهنه یا پرتلیزه ژبپوهنه وایي، او بلې ژبپوهنې ته مقایسوي او یا تشریحي ژبپوهنه وایي، او بله هم تقریبا تاریخي ژبپوهنه ده. موږ که چیرته د یوې ژبې د ودې پرمختګ لپاره دغه درې څانګې په پام کې ونیسو، او دغه درې څانګې هغه څوک کولی شي چې پخلی وکړي چې هغه په د ژبو او د ژبپوهنې په قواعدو
اصول باندې بلد وي. نو زه فکر کوم چې ژبه دی باید په دې پوه شي، یا هر څوک په دې پوه شي چې ژبه یوازې د افهام او تفهیم وسیله نه ده، بلکې ژبه د فکر مستقیم واقعیت دی. او د دغه واقعیت مندلو لپاره باید مسلکي او اکاډمي ګامونه پورته شي، ځکه چې موږ ژبه باید د ښوونځیو ژبه کړو، ژبه موږ باید د پوهنتون ژبه کړو، ژبه باید د علم او د ټکنالوژي ژبه شي. په هغه صورت باندې ژبه وده او پرمختګ کولی شي. تاسو ته معلومه ده چې تقریبا موږ د امان الله خان په وختو کې هم د ارګ په شمالي برج کې دغه ډول یوه شورا درلوده، خو له بده مرغه کله چې د ساقا واک ته ورسېد ټول هغه اساسي بنسټونه له منځه لاړل چې په دغه بنسټ کې همدغه بنسټ هم چې د ژبې د ودې پرمختګ دپاره امان الله خان په ارګ کې یعنې دا ورته دونه مهمه وه د ژبې د ودې پرمختګ مسایل چې هغه په ارګ کې دغه کمیسیون ځای ورکړی و. نو که چېرته اسلامي امارات غواړي چې د ژبې د ودې پرمختګ دپاره لاره هواره کړي، ښه خبره دا ده چې په دې کې اکاډمیک کسان متضر. بله سنگروال صاحب، بله سنگروال صاحب، استاسو خبرو کې هم د مسلکی کسانو ذکر کیږي او د میرمن فرید په خبرو هم چې په دې شورا کې باید مسلکی کسان وسی. اوس خبره دا ده چې میرمن فرید تاسو څه فکر کوي چې د دې شورا عملی کارونه بد سی وي؟ دا سی وضعیت کې چې د نړۍ ژبه د ټکنالوژي او ساينس ژبه ده چې ټول په انګلیسي دي، دوی به څنګه د دې ژبې د ودې لپاره عملی کار وکړي؟ په پام سره هم چې په افغانستان کې په دې دوه کالو کې اکثریت پوهان د پوهنتون استادان د افغانستان څخه ووتل. بلې، ډېرې ښې موضوع ته مې اشاره وکوله. موږ کولی شو چې دا له دوه لارو دغه نیمګړتیا چې هلته شتون لري باید له منځه یوسو. په لومړي سر کې خو هغه کم کارپوهان یا هغه ژبپوهان چې اوس دستي هم په اکاډمۍ کې هلته شتون لري، دوی باید سره په یو مرکز کې راټول کړي، یا دغه کومه شورا چې دوی جوړه کړې ده د دغې شورا برخه باید وګرځي. او دوهم هغه ژبپوهان یا هغه ادبپوهان یا هغه تاریخ پوهان چې د ژبې سره تړاو لري او د ژبې د ودې پرمختګ په میتود باندې پیږي، هغه کچیرته په بهر هیوادونو کې باید د هغې سره اړیکه ټینګه کړي او هغه باید هیواد ته راولي. کچیرته دغه ادبي شخصیتونه، فرهنګي شخصیتونه، ژبپوهان، ادبپوهان او بیلابیل هغه کسان چې د ژبې او ادب سره تقریبا کلونه کلونه تجربه لري، وړتیا لري، لوړې زده کړې کړي، اکاډمیک زده کړې کړي، نو زه فکر کوم کله هغو نه دغه شورا جوړ شي دا یو نیک کار دی کېدلی شي. خانم فرید، در حالی که طی این دو سال تقریبا بسیاری از استادان پوهنتون از افغانستان و افراد مسلکی بیرون شدند، چی فکر میکنین که کار علمی این شورا چی خواهد بود در حالی که زبان تکنولوژی و ساینس فعلا در دنیا زبان انگلیسی است؟ من فکر میکنم که زمانی که اینا تصمیم ایجاد شورا را گرفتن، اول حق داره مردم افغانستان، حداقل متخصصین زبان در افغانستان اگر هستن، حضور دارن در افغانستان یا بیرون از افغانستان هستن، اینا به عنوان اتباع افغانستان، به عنوان شهروند افغانستان حق دارن که اهداف تشکیل از شورا را درک کنن. چون ما نهادهای از قبل ایجاد شده در افغانستان داریم که در اکادمی علوم افغانستان، در پوهنتون کابل و در سایر پوهنتون‌های افغانستان متخصصین زبان در اونجا حضور داره در دپارتمان‌های زبانشناسی. من فکر میکنم که اینا اهداف خود قبل از قبل باید در ایجاد از این شورا بر مردم برسانن و مردم آگاه بسازن که ما چنین یک شورای را به اینی هدف ساختیم. و اگر هدفشان این باشه که صرفا یک زبان بیشتر برش کار میکنن و او را حاکم بالای دیگه زبان ها میسازن و زبان های ناقص را میخواین تقویه کنن، و اگر این هدف خوب خواهد بود. ولی اگر هدف تنها این باشه که بالای یک زبان کاشه و سایر زبان ها فراموش شود، بازی سخت خواهد بود برای تحملش برای مردم افغانستان. برداشت شما چیز خانم فرید هدف... که این شورا روی کدام هدف ساخته شده، شما چی برداشت میکنید؟ من فکر میکنم تنش‌هایی که در ارتباط با دو زبان رسمی افغانستان که زبان فارسی دری و پشتو هست وجود داره که از سالهای قبل تا به امروز وجود داشته، طالبا هم میخواین با نوع سیاست‌های خود خواسته خود بالای از کار کنن و این تنش‌ها بیشتر شده، چون
برداشتن لوحه های تمام نهادهای دولتی از زبان دری فارسی دری گرفته شده و زبان پشتو به او ذکر شده و تمام مکاتبی که فعلا در رسمیات افغانستان شکل میگیره کلش به زبان پشتو هست، ولی متاسفانه مکاتب وقتی به زبان پشتو هم نوشته میشه حتی سرلوحه های پانتونا و نهادهای دولتی که به زبان پشتو نوشته شده او مشکل املایی و گرامری خود داره، خصوصا مکتوبایی که از دوایر مختلف افغانستان به نشر میرسه شما وقتی متن پشتو را میخوانین شاید ده ها غلطی املایی و انشایی و متنی شما از متن پشتو بتونین پیدا کنین. لذا من فکر میکنم اگر اینا این شورا برای غنامندی دو زبان رسمی افغانستان کار میکنن ضرورت است، مثل که استاد فرمودن، ضرورت است که متخصصین زبان، دانشمندای زبان هم از لحاظ تاریخ ادبیات و هم از لحاظ منشه املایی و انشایی و گرامری زبان که یک علم امروز به یک علم زبان ها تبدیل شده در جوامع مختلف، من فکر میکنم اشد هم ضرورت است که اونا حضور داشته باشه. در غیر از او، در عدم حضور زبانشناسا و متخصصین زبان، هر کار را که طالبا انجام میتن نه تنها که زبانها را تقویه نمی کنن بلکه باعث از این میشه که باز هم زبانهای دری و پشتو در افغانستان از یک سیاست زدگی ناسنجیده برخوردار شود که نه تنها آینده زبان در افغانستان ضعیف میشه بلکه نسل جوانه که ما دو زبانه باعث زبان مادری از اونا بر از اونا آموزش میدیم شاید ما تکمیل آموزش داده نشه و شاید اینا چیز از او برداشت کرده نتونن که به عنوان یک زبان که به او تکلم بکنن و جهانی زبان باز شناخته شد. من نکام دیده من نکام سنگروال صاحب تاسو څه فکر کوي چې نورې نړۍ د ژبو د ودې لپاره کوم فرمول خپل کړی دی؟ د افغانستان اوسني واکمنان هغه لارې څنګه خپل کړي؟ بله، یو خبره چې زه فکر کوم ډیره مهمه ده، هغه دا چې کله چې موږ د ژبې د ودې پرمختګ خبره کوو هدف باید یوازې دا دوه رسمي ژبې پښتو فارسی نه وي. موږ باید په هیواد کې یو شمېر سیمه ییزې ژبې هم لرو. د سیمه ییزو ژبو د ودې د پرمختګ لپاره هم باید زمینه برابره سي، ځکه که چېرته موږ سیمه ییزې ژبې پخلی ونه کړو خدای مکړه چې موږ هغه په نړۍ کې په افغانستان کې چې کومې ډېرې مهمې ژبې وې هغه مړې شوې، له منځه لاړې، چې زه تاسو ویدي او اوستایي ژبه د سارې په توګه یادولی شم. ولې څومره چې د دوه ژبو خبره ده، زه فکر کوم چې د دوه ژبو د ودې پرمختګ لپاره مهمه خبره دا دی چې هر افغان لږ تر لږه په باید په پښتو فارسي ژبه باندې وپوهېږي. که چېرته دوی په پښتو فارسي ژبه ونه پوهېږي نو دا به ورته ګرانه وي چې هغه دولتي مکتوبونه یا هغه لوحې او یا ټول هغه څه چې باید په دا دوه رسمي ژبو باندې وي باید یو افغان په دې دواړو ژبو پوه شي. که چېرته موږ یوې ژبې ته وایو چې دا رسمي ژبې دي او بیا په دغه رسمي ژبه باندې افغانان چې په یو افغانستان کې ژوند کوي پوه نه سي، زه فکر کوم چې دا په خپل ذات کې د ژبې د ودې د پرمختګ مخه ډب کوي. نو ښه خبره دا ده چې زه په دغه خبرې ټینګار کوم چې د دغو دوه ژبو دپاره چې د هیواد رسمي ژبې دي باید هغه څوک چې په دولت کې کار کوي لږ تر لږه باید د دغو دواړو ژبو لیکدود او د دغو دواړو ژبو ګړدود دواړه باید خپل کړي چې هغه ستونزه چې دی په ویلو په لیکلو کې لري هغه زه فکر کوم چې یوازنۍ لاره د حل لاره همدا ده چې یو افغان خصوصا هغه څوک چې د زده کړو خاوندان وي، لوستي کسان وي، باسواده خلک وي، هغه باید لږ تر لږه په دغه دوه ژبو پښتو فارسي باندې وپوهېږي. ډېره مننه کوم سنگروال صاحب. په همدې سره متاسفانه چې زه په پروګرام کې ډېر وخت نه لرم چې د بحث نور ادامه ورکړم، د پوهنتون استاد شهلا فرید او لیکوال او څېړونکی شهسوار سنگروال صاحب، ستاسو د وخت او ارزمنې څخه نړۍ مننه کوم. په خیر اوسئ.